که څوک د طب په برخه کې فارغه سوي وي هغوی په هغه برخه کې باید کوشش وکړي چې زه به هېواد د طب په برخه کې د صحت په برخه کې نور د دغه لوېدلي حالت څخه راباسم او په ځان به خودکفا کوم بلکې داسې به یې جوړوم چې د نورو هېوادونو خلک دا ووایي چې درځئ کابل ته درځئ کندهار هرات مزار او ننګرهار ته چې هلته ډېر ښه علاج کېږي هلته د یو مرض تشخیص ډېر ښه کېږي لکه اوس چې موږ او تاسې ځو دا عزم وکړي او په دې عزم کې کامیابه کېدلی شي که یو څوک په بله برخه کې علم ولري تحصیل یې کړی وي فارغ شوی وي هغه باید په هغه برخه کې کوشش وکړي نه په امنیتي برخه کې نه په اقتصادي برخه کې نور باید موږ تاسې بل چا ته اړتیا ولرو په هره برخه کې باید خودکفا یو او دې ته باید کار او دا کار تاسو کولی شئ مایوسي نه ده په کار هڅه او کوشش وکړي هیڅ ټولنه هیڅ یو هیواد بې له زیار کوشش او ستړیا څخه و داسې کچې ته نه دی رسېدلی هر چا چې خپل هیواد پر پښو درولی دی او په هره برخه کې خودکفا کړی دی د هغوی ځوانانو کار کړی دی ستړیا یې ګاللې ده او په هره برخه کې یې کوشش کړی دی خپل هیواد یې خودکفا کړی دی او د نور د احتیاج یې ځان خلاص کړی دا اوس موږ او تاسو یو یعنې دغه په وجود کې چې مثلا د خولۍ او لنګوټې یا دغه څخه نیولې تر بوټه پورې دا هر څه د نورو هیوادو څخه موږ تاسو ته راځي لنګوټه چې تړلې ده دا ټوکر چیرې جوړ شوی دی دا په افغانستان کې نه دی جوړ شوی کوټ دې اغوستی دا کوټ چیرې جوړ شوی دی دا په افغانستان کې نه دی جوړ شوی دا کالي چې دې اغوستی دي دا ټوکر چیرې جوړ شوی دی دا په افغانستان کې نه دی جوړ شوی بوټونه چې ستا په پښه دي دا چیرې جوړ شوي دي دا په افغانستان کې نه دي جوړ شوي د سره ستر نوکه په بل چا متکي یې دا ډېره د شرم خبره ده نور باید غفلت ونه کړو خپله انرژي په کار واچوو او د هیواد او وطن او د دې خپلې ټولنې د دې خپل ولس له خدمت لپاره شپه او ورځ پر ځان یې وکړو او په هره برخه کې چې احتیاج لري په هغه برخه کې یې خودکفا د دې دپاره چې داسې یو هدف ته موږ او تاسې رسیږو زموږ او ستاسې ترمنځ وحدت اتفاق د فکر یووالی او ګډ عزم او ګډ هوډ او مشترک هدف دې ته ضرورت دی اړتیا ده الله جل جلاله فرمایي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا تفرق مه کوئ د الله جل جلاله په رسۍ باندې لاسونه بسته او ټینګ کړئ دا ستاسو د کامیابۍ راز دی ګورئ زموږ او ستاسې د شیندلو دپاره زموږ او ستاسې د بې اتفاقه کولو دپاره لسیزې هڅې سوي دي لسیزې هم شرقیانو خپل وس ټول تمام کړی دی په دې کې چې څنګه افغانان خصوصا علمي برخه دا سره وشیندي مختلف افکار پکې را وارد کړي ذهنونه یې وربدل کړي هم غربیانو د دې دپاره خپل ټول توان په کار اچولی دی تا ته وایي چې دا طالب دی د مدرسې دا خو باید په یو مسجد کې امام وي امامت وکړي او مړي ته غسل ورکړي او که یو دینی برخه کې کومه پوښتنه ودا وکړي نور دی د حکومت سره څه کار لري ملا وګوره حکومت وګوره ما ته وایي چې دا د غرب روزلی دی دا د شرق روزلی دی هېڅکله دا ستا هغه عقیده او ایمان چې ته لرې د هغه سره په تنګ کې نشي در سره تللی هېڅکله ستا سره فکر نشي یو کېدلی ته باید دا خلک وترټې ته باید دا خلک د ځانه څخه جلا کړې ته باید دا خلک د صحنې څخه وباسې خو ګورئ که ملا نه وي عالم نه وي طالب نه وي دا ټولنه نشي جوړولی که ډاکټر نه وي که انجینر نه وي که پیلوټ نه وي دا هیواد نشي جوړولی هر یو باید دا حقیقت تسلیم کړي چې په دې ټولنه کې و دې ټولو اقشارو ته ضرورت شته اړتیا شته که چیرې یو دیني عالم وجود ونه لري ستا هغه مقصد چې د څه دپاره ته پیدا شوی هغه لار ته بیا نشي پیدا کولی ته به بیا پر بله لار روان که
که چیرې امنیتي ځواکونو ته ونه لرې ته یوه ورځ هم په استقلال کې ژوند نشې کولی. که چیرې ته علمي کدرونه ونه لرې ته به د پستۍ خواته روان یې، تنزل خواته به روان یې، د شاتګ خواته به روان یې. خلاصه دا ده چې یو بل به منو، یو د بل سره به مینه او محبت کوو، یو د بل قدر به کوو، او هر ټولنه هر قشر دا به د دې ټول هیواد لپاره لازم او ضروري بولو او د خدماتو ستاینه به یې کوو، یو بل ته به مشوره ورکوو. بیا کولی شو چې پرمختګ وکړو او هغه اهداف یا هغه څه چې ما مخکې بیان کړه هغه ته په متفق ډول په یو د یو واحد نظام تر چتر لاندې د یو متحد فکر په رڼا کې هغه هدف ته موږ او تاسې ورسېږو. دلته خارجي اشغالګرو د نفاق تخم شیندلی دی، دلته خارجانو زموږ او ستاسې د بربادۍ تخم شیندلی دی. پکار ده چې په ټول توان سره موږ او تاسې دا مفکورې چې خارجانو موږ او تاسې ته راوړي دي او زموږ او ستاسې د ولس او هیواد د تباهي دپاره یې راوړي دي، د عقیدې د تباهي دپاره یې راوړي دي، هغه د منځه څخه یوسو. پر قومونو یې سره ویشلي یو، پر سمتونو یې سره ویشلي یو، په علمي برخه کې پر مختلفو برخو سره ویشلي یو، پر افکارو پر مختلفو چانو یې سره ویشلي یو. دې ته باید کار وکړو که غواړو چې آباد سوکال پرمختللی د سیالانو سیال هیواد ولرو. داسې یو فکر باید را سره موجود وي. دا وحدت، دا اتفاق، دا باید وساتو. دا اوس هم درګرده دا هڅې روانې دي، دا کوششونه روان دي چې څنګه وکولی سي چې افغانستان ته بیا د یو لارې نه د یو لارې هغه بدمرغۍ او هغه ستونزې او مشکلات چې تیر سوي دي هغه بیرته راوړي. د دوستۍ په جامه کې، د انډیوالۍ په جامه کې تر یو او بل شعار لاندې موږ او تاسې ته زهر واردوي او زموږ او تاسې د هلاکت دپاره یې استعمالوي. په اصلو کې په شهدو کې موږ او تاسې ته زهر راکوي. دوست او دشمن باید وپېژنو. که په خپله دا هیواد دا وطن دا نظام مستحکم نکو، جوړ یې نکو، د خپلې آبادۍ د خپلې سوکالۍ دپاره کار ونکو، هېڅ چاته تمه نشي کېدلی. 20 کاله امریکایانو په دې هیواد کې د بیا رغونې تر نامه تېر کړل. تاسو وګورئ چې دوی کومه داسې پروژه په دغه 20 کاله کې عملي کړې ده چې هغه زموږ ستاسې دپاره 100 کاله 200 کاله 300 کاله کار وکړي. ټول کارونه یې په هغه چوکاټ کې کړي دي چې د خپل اهداف مد نظر وای او دغه لپاره دا کار کوي. یو مثال زه درته وایم، دا ټول قلي اردوګان، دا ټول نظامي ځایونه او جزوتامونه دا یې داسې جوړ کړي دي هېڅ اساسي کار یې نه دي کړی. کنټینران یې ایښي دي، کانکسونه یې ایښي دي، یعنې هغه اساسي آبادي هم نه ده کړې. برق د یوې قلي اردو برق د شهري برق سره وصل نه و، ټول په جنریټرانو باندې چلېدل او هر جنریټر په زرګونو لیټره تیل په شواروز کې خوري. ته یې محتاج ساتلی چې ستا یو جزوتام یو قلي اردو د برق یا د روښانه کولو دپاره یو څه شی ونه لري، تیل ونه لري، نو توره تیاره به ته به مجبور یې چې د دې دپاره ته تیل پیدا کړې او تیل د افغانستان په خپلو منابعو باندې یا په خپله بودیجه باندې امکان نه لري چې دومره تیل مصرف کړي. ته مجبور یې چې ده ته به وایې چې زما د جزوتامونو دپاره ما ته تیل راکړه. دا یو کوچنی مثال دی. په هره برخه کې یې کوشش کړی دی چې تا محتاج وساتي. ګوري په ټول افغانستان کې یو داسې یو څوک وجود نه لري، یوه داسې فابریکه نشته چې یو موټر تولید کړي خپل. هغه د ضرورت وړ شان چې دا ټولنه ضرورت ورته لري، دا هیواد ورته ضرورت لري، هغه تولید.
په تیاره او په غفلت کې یې ساتلي وو. نو رابیدار سي، لاس په کار سي، هدف یو وټاکئ چې هغه دین او وطن دی، بیا کامیابه کېدلی سي، بیا پرمختګ کولی سي، بیا سیالي کولی سي. پرون قوای هوایي ته ورغلی وم، پیلوټان د انجینران سره راجمع کړي وو. هغو ته مې ویل چې د الله په خاطر دا ټول ولس موږ او تاسو ته تمه لري چې یوازنی هوایي ځواک هغه دا دی چې د مشکل په وخت کې به زما د هېواد څخه دا دفاع کوي. تاسو خپل حالت ته وګورئ، دا کوم حالت دی؟ په دغه حالت کې موږ تاسو د خپل هېواد، د خپل وطن او د خپل حریم څخه دفاع کولی شو؟ ډېرې ستونزې لرو، ډېر مشکلات لرو. باید د خپله انرژي ټوله په کار واچوو، په هره برخه کې کار وکړو، کوشش وکړو. نو خبرې اوږدې شوې راڅخه، دا مو د زړه درد دی در سره شریکوو یې، او دا مو یو ارمان دی چې الله جل جلاله دا خپل هیواد په داسې شکل په موږ وویني چې په یوه برخه کې هم زه پردي ته اړتیا ونه لرم، په هره برخه کې زه خپل افغانان او افغان قدرونه ولرم، او ټول قومونه، ټول سمتونه دا پر یوه دسترخوان راټول متحد، آزاد او خوشحال. د دې ارمان د پوره کولو دپاره به خپل ټول توان په کار اچوو، خپله ټوله انرژي به مصرفوو، دعا به هم کوو، او خپل امکانات به هم په کار اچوو، اخلاص به کوو، صداقت به کوو. که خدای کول د الله جل جلاله مرسته او نصرت را سره و، انشاءالله چې په نږدې راتلونکي کې به بیا موږ دغو اهدافو ته رسیږو او دا اهداف به ترلاسه کوو چې په هغه وخت کې به انشاءالله بیا هر هغه څوک چې افغانستان ته بده اراده په زړه کې هم ولري، هغه اراده به د خپل تصور څخه باسي. تصور به هم دا نه کوي چې زه افغانستان ته نقصان ورسوم، زه د افغانستان خلک یو د بل په مقابل کې وجنګوم، زه د افغانستان خلک یو د بل څخه متنفر کم، زه یو قشر د بل سره، بل قشر د بل سره په یو او بل نامه باندې په اختلافاتو او مشکلاتو کې واچوم. نو دا ټولنه، دا هیواد، دا نظام تاسو ته ضرورت لري او پر تاسو باندې حساب کوي. محترم استاد د پوهنتون اشاره چې وکړل چې د دوی څخه د استادانو څخه باید مشورې واخیستل شي، زه خو وایم چې دا نظام د دوی و مشورو ته ضرورت لري. دا پر دې نظام باندې لازم او ضرور ده چې په ټولو هغو برخو کې چې دوی تجربه لري، دوی زده کړې لري، د دوی د تجربو او د دوی د استعدادونو څخه باید دا نظام کار واخلي، د هیواد د پرمختګ دپاره کار ورڅخه واخیستل شي. دا اوس دا تېره کابینې په مجلس کې فیصله وسوه چې د اورګاډي پټلۍ چې کومه ده، دا ګیج دا باید کم ګیج واوسېږي. 3 قسمه مشهور ګیجونه دي چې مثلا یو سټنډرډ ګیج دی، بل روسۍ ګیج دی، بل انډین ګیج دی. نو زموږ تاسو دپاره په ګټه څه ده د دې هیواد دپاره د دې شرایطو کې چې موږ تاسې په کوم شکل ګیج اختیار کړو، نو دا زموږ تاسې د هیواد په ګټه تمامیږي. د دې لپاره هیئت تعیین سوی و. په هیئت کې د مختلفو برخو مسلکي کسان وجود درلود، د پولیتخنیک استادانو وجود درلود. هغوی ګډ نظر وړاندې کوي ټولو په مشترک ډول چې زموږ دپاره دغه ګټه ده د دې هیواد دپاره، په دغه دلیل، په دغه دلیل، په دغه دلیل، او هغه د کابینې لخوا تایید شو. نو انشاءالله چې هره فیصله په دې هیواد کې کیږي، د دې هیواد په هر مورد کې کیږي، په هغه کې به د اړوند با تجربه استادانو، اشخاصو، قدرونو سره مشوره کیږي، او دا مشوره حق ده چې باید وسی او باید په دې ته کار وسی. موږ یې ملاتړ کوو، موږ دا غوښتنه لرو. هر استعداد په دې هیواد کې چې موجود وي هغه باید په کار واچول شي، او هیڅکله یو نفر هم چې استعداد لرونکی وي، مسلکي شخص وي، با تجربه شخص وي، باید له لاسه ورنکړو. دې ته باید خاصه پاملرنه وکړو. نو خبرې به ختمې کړم. د زړه خواله وه، چون دردونه ډېر وي او کله کله د سړي څخه خبرې اوږدې شي، خدای دې وکړي چې پر تاسو باندې غمېدلې نه وي. الله جل جلاله دې اول ماته
بیا تاسو ته او د افغانستان هر وګړي ته دا توفیق ورکړي چې متحد متفق او د هیواد د پرمختګ او آبادۍ دپاره کار وکړي او الله جل جلاله دې زموږ او ستاسې وطن افغانستان جوړ او آباد ولري. الله جل جلاله دې د تورو تاریکیو ناخوالو مشکلاتو او جنګونو بې اتفاقیو څخه راوساتي. یو ځل بیا مبارکي درته وایم، الله جل جلاله مستریاوي قبول کړه. الله جل جلاله دې آینده د دې وطن د هیواد د اسلام عقیدې د خدمت کولو توفیق درکړي او الله جل جلاله دې په دې لاره کې ستاسو څخه لوی لوی خدمتونه واخلي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب